بسم الله الرحمن الرحیم. ما په دانه چې افغان ټی وی شه د متل په زبان چې خبرې کوو د نن د متل چې امر یو چټای غلا نه ده. امر یو چټای غلا نه ده. امر ګران عزیزانو حکم ته ویلی سي یار چا ته حکم دې ورکړی چلو دا کار وکړه دا کار زر وکړه خو پنځه منټه شو کا ته به دغه سوچ کې دا به فکر کې چې یار د کار باندې چوره ټیم لګېږي فرض کرے بازار نہ چھ سودے رغواڑے اگے بنے پانچ دس منٹ لگے جی نو گران علی جانو امر یو چٹھے غلن دا مطلب چٹھائی دا یا دے لرگو چٹھائی دا یا دے سوتلو چٹھائی دا یا دے غنمو چٹھائی دا یا دے جوارو چٹھائی دا اچھا دے چھ روا کھلو آ بور چھ روا بخلی ولے وے تر شر کھلی شو ورکی لے وے بخرو واڑے لے وے بوش واڑے ہر یو کار چھ دا آسان کر ہو امر ور کول امر بنے عمل کول امر سر درس ول دغه شی ټیم لگی جی کته چاته وې چر لاړ سا منی نه سامان اورا دیش ټیم لگی جی کچا ته وې جته دا سوال یار کا نو باغې شی ټیم لگی جی کته ټیچر ته وې جماعت او کا نه ولي کا باغې شی ټیم لگی جی کته ډاکټر ته جی نو ډاکټر ته به انتظار کې ان ته به مطلب چې نمبر باخله مې ونور مریضان ګوري مې به تا نمبر راځي دغه سی لیبارٹری ته لاړې هر یو کار چې کوي امر یو چټای غلہ نه ده. امر یو چټای غلہ نه ده. هر شي ته به سوچ کوي هر شي ته به فکر کوي چې یار زه دا خبره کوم نو دا خبره به نما نوکر نما زوی نما شاګرد چوره ټیم شو پوره کولی شي نو هغې مطابق بې له هغه نه کار اخله بیا به موږ تاسو سره په دانش افغان ټی وی خبرې کوو. ډېره مهرباني ډېره شکریہ.